ما در تویلی تازه ما کلم آمده اشنا ما در تویلی تازه ما کلم آمده شکلی در وفالا پی در دیا تر پساجت مشه کاکا جی چه پکور که دی فوجی پکور که دی ساتن و تبیا خر پساجت اولای غزل نه مدایی غنتی بابازی پسهر که خیراتون پسی گرزی بابازی په سحر کې خیراتونو پسې ګرځي روزګار وي بس د یو بل سلامونو پسې ګرځي او شته ښځې داسې ډېرې چې خاوند کار له رخصت کړي بورکه راواخلي خپله په سیلونو پسې ګرځي او اوس بیا د غریبانو هم دربار ورو ورو راوځي اوس بیا د غریبانو هم دربار ورو ورو راوځي او څو ورځې پس به بیا دور پوهنتونو پسې ګرځي او ساده وی خبر نه دي چې اوسر څه په پیسې دي ساده وی خبر نه دي چې اوسر څه په پیسې دي کما ګل پرمرا او تعویزونو په شي ګرځي او چې خزه په خوشو او په ملکی کې رساله ده چې خزه په خوشو او په ربی کې رساله نه او بیا خلک په تیروزی په بریتونو په شي ګرځي او په خپلو کې رسالو چرته په عمر باد راغله پخپو کې د سلو چرته په عمر باد راغله پخې باندې دا ښځې په شعرونو پسې ګرځي او خو پوهېږی چې د چا نه مورسي بیماري نه ځي افکار ورله د ټوکې بوتلونو پسې ګرځي.